خلا کیمرا ستارت ها ستارت ها نو بس شروع وکم کنه زما خوګو مشرانو کشرانو امزولو بوډاګانو مسافرو السلام علیکم یو کیسه تا کومه معمولی وانت کده وړه ډیرا پخا لقمان حکیم صاحب په لارې باندې روانو یو کس سره مرګره شو چې کس سره مرګره شو نو دی وتوی چې بابا سخرا ته وایا کنه هغه ته بچی سل لپاره که خبره ته وکم نو بس هغه جیب ته لاس کو سل لپاره واغستې او هغه لی ورکړې نو دی وته وایي چې داسې څه وکړه چې په لارې در سره څوک ملګری شي نو ورته وایه چې نوم دې څه دی او کلی دې کوم یو دی وي بس یو سل لپاره دې جیب کې واچولې چې تر سمندر پورې لاړو او ده په خره باندې بار ومچولې د هغه هلکو نو دی ورته وایي بابا یو بل نه کوې ولې نو کوم یو سل لپاره راکړه چې ته وکړم دوره سل لپاره بیا ورکړې نه هغه ته وایي بچی داسې وکړه چې د کور خبره به بار نه کوې او د بار هغه به کور نه کوې بس یو سل لپاره دې جیب کې واچولې چې تر سمندر پورې نور ور مخکې شو نو دی ورته وایي بابا نو ته وایي ها یو خبره خو راته بله وکړه یو بچی سل لپاره راکوه نو خبرې به ته کوم دی ولګېد روپۍ والا سل ورکړې چې سل روپۍ والا ورکړې نو دی ورته وایي داسې څل وکړه چې په حجره کې ناست دی که نه او چا د نه څه شی غوښتی نه تر څو پورې نو ته دا مه وایه چې ای د ما سره شتې هغه به د بل نه غوښتی خو ته به ووایه چې ما سره شتې نو دا به تا ته بیا عادت پرې خراب وي هغه ورته وایي ښه بابا درې سوه روپۍ در رانه واخېستې دا څه خبرې وي چې تا مات کړې دی چې تر سمندر تېرې نو دغه دی کې دی لارې جدا شوې لقمان حکیم صاحب په دې لار روان شو دی نېغ لاړ چې دی لږ ورمخکې شو د خرې نه بار وغورځېد نو ته خو ورته ویلي وو که څوک ته سره ملګری شي نو هلته د کلي نوم تپوس کوو بیا ته د هغه تپوس کوو ستاسو نوم دی دو ته غږ ونه پکړه د دې نه چې بار وغورځېد دې ته وایي وو هې هو ها هغه ته نو په شا ګوري نه په مخه روان دی د داسې لوکو چې ده په هغه ځای باندې هر څه پرېښودو بار مارې پرېښودو او رامنډې کړي چې رامنډې کړي لقمان حکیم صاحب یې مټ نه ونیسه وي ګوره ځاته وو حکومت غږ نه کوي ګوره تا نه ما سل واغستې په دې ټکي چې سړی له سره ملګری شي نو تپوس دې کوه د نومو او د کلي تا غږ ونه کړو ما به په وو سل نه مای چې ته چا ته وو کې وي ښه وي راشه بار راسره واچو بار رانه پرېوتو دې ورسره لاړو هغه بار ولا په خره باندې واچو لقمان حکیم صاحب خو تلاړ او دې دی روان دی کلي ته چې په لارې راځي نه هغه دی کچو کا د ناڅاپه یو بانډر کوی وو چې بانډر کوی وو دې ته کښې دي ګوره که بوکۍ موکۍ پچا تړلي نو بوبه اوس کړم دې چې لاړ وی کته جمې وو سړځای موسم وو چې کوی دې کته وکړه د نا بانډر کوی وو د هندواني بوټې پکې وو پای کې یو دومره هندوانه پرته ده دې چې هندواني ته وکاته نو دوی زه کار وشو نن به که خیرې زمه کړي ده او په حجره کې به شټ دمه ماسخوتن نو بلا پیسې به بې وګټم یو خبره مې مخې له راله پوه مې راته پکې یو میلمه وو نو هغه د کلي نه را روان شو نو په لارې ور سره بل ملګری شو ښځه دی یره زه خو سوابۍ ته دمه اشنا مې دی هغه سره ملاقات وکړم یره ما نه بیا ځان سره راځه چې دواړه جوړ شو دی دواړه دې کلي ته چې را ورسېده نو د هغه کور والا دروازه یو ټاکوله چې وی ټاکوله نو دی بار راووته یو ماشومه بار راووته ورته وایي بچی پلار دې څه شو وی کار دی تللی وی څه وخت به راځي وی که چېرې تلوار یې وکړه نو په کلاره به راځي او که تلوار یې ونه کړه نو زر به راشي ښه وی ورور دې څه کوي وی هغه د اوبو نه اوبه جدا کوي ښه مور دې څه کوي وی یا خټو سره خټې تپي وی ښه دی لړو اجرا کې کېناسته او دې کې پلار راغی د هغه نه ته هغه ته هلو وي چې موږ خو ستاسو دروازه وټاکوله او دغه شان سوار جوابونه یې را کړي خو ته دې چې دا دی موږ که ته څه ووي نو زه تاسو ته وایم چې دا دی دا درې خبرې وکړې چې دې جوړې چې دا دی څه کار کوو پلار یې څه کار کوو دې مور یې څه کار کوو دې ورور یې چې دی نه اوبه جدا کولې چې هغه دی څه کول
دې جواب بیا راکای او تاسو د مرغو خبره چې کړی ده د مرغو دغه 33 تک 34 د دم صحیح راځي او آسان سوالداري چې دوی وی چې یو اونه کې مرغې ناشتي دي بل مرغې راځي السلام علیکم په تاسو سلو واړو نه یو ته چې موږ سل نیو چې زمونږ عمر نور شي بیا دا غي په نیمه نور شي موږ به سل برابر شو نو په دې اونه کې 39 مرغې ناشتي نو آ پرې خرسته مخ کې بوتل کنه رسته یاد کړه اوس دې کې به مخ کې یادې دا مرغې دې ته وی را پاس راشه چې دا دې سره کې ناس دې کې 39 مرغې ناس دې نو یو مرغې سره کې ناس نو سلویخ شوي نو سلویخ او سلویخ اتیا شوي دا غې نیمه شل شوي سل برابر شوي هغه شانوم ټیک راځي دا سوم ټیک راځي خدا سي لونه کې سان یې غل ګران دی حساب کتاب شي نو خپه کېږي ما ها نو دا لوکمان حکیم صاحب دا خبره خود ته وکړه نو دې په لار باندې را روان دي نو او بانډر کو یو نه پاره کې یو دور اندوانه پراته وا دې اندوانه ته وکړه ته یره راشه کری کې وپی چا سره شاٹ پتاړي دې کور سره هغه خوځه ته وی راشه خبره وره خوځه ورته سری وی په پلانې ځای کې کوی دې بانډر او پاره کې یو اندوانه پراته ده نو ما سوتن بپی بوجر کې شاٹ دم ان شاء الله چې شاٹ وګټم او ته یې خنو دې بارلړ کور نه بار وته خدي شیر په سر کې دا غي او دوسو دا خدي او هغه خزه جلا غ دوس خواته او غي ته وي چې دا شروع کا شنن مزه ماسختن زما خاون فوجره کې شټ دي او په اندوانه باندې بګ دي چې په پلاني کور کې انتا کوي کې اندوانه دا ان هغه پسې د اوس تلر شانه هغه اندوانه دا کوي نه لري کا او چې شټ سو وخت دین وته واج استاد کور کې ما پسې شی باندې لاس کې خو نک په زمای بس دې به ته وي چې ها دا چر بوګی چې بیا راشي شټو غټین مونږ کار وراشي زبر ته په کوټه باندې ناشتم ان خدای ما دی ما پس روخی جه ما و راوري کوړتا پوری په ما باندې بلاس کی دي دوه ته خانو سیبا دیو لګی دو دا جنې خورا را کوړتا او ما سختن شو چې ما سختن شنو دیلار چې دا نو بوجره کې کیناس او مارګرو ته وای چې رورا یو خبره تا کومه ما سره په شرط دی اوس دک یو په کوم ناس دا چې تر دې وین دوانې له کوین نه استه را دی ته وی ښا څه خبره ده زمونږ ما سره شرط دو شرط په پسک دی ما سره چې ته څنګه وای غسی سره بدو وی دا خو جمع نه کنه په دې موسم باندې وین دوانې نه وته وی نه مړای سپا گلبه چې سړی دوانې چې دی په دې موسم وی زه بدلا دومره دوانا در کوم ما سره بزی ایو ته ښه صحیح ده شرط پسې دیو ته نه چې تاسو ته په منځوري نه کو کې دا چې کوم یو د سړیو کنه دا دوس موسی نو دوی ته وی وی دا چې چلې چې زماره سره شرط ته په دی باندې چې کچر ما شرط بایلو کما شرط بایلو نو زمنګ کور کې با چې تاسو په سشي لاس کې خو نه بستای او که چېرې شرط دې بایلو نو ستاسو کړه به در زمان چې په سما لاس کې خود اکه به زمای دو ته یې شوې ده سیبا دوه څلور شپږ کسان روان شوي دي اندوانه ګوري چې لړه وې کاته بانډر کوي کې اندوانه نشته چې اندوانه نشته دې اکه ریان ولاړ دی پی په دې کې خو اندوانه به پرون نو یې کم ده پکې نو دا خو بوټی دی د زیرای ده بس ولاړه ده اندوانه پکې کم ده چې تاوی دور اندوانه پکې پراته ده بس دې خپه شوي دي چې دا سوچران دی هغه مرګرو ته وایي چې تاسو ځای کلي ته زه در پسې درځم هغه یې کلي ته راوسخت کړی دی لوکمان حکیم صاحب پسې تللی دی چې تللی دی نو ورته وي ما خو دغه شان شرط کېښوده و په اندوانه باندې اندوانه اوس پاکوي کې نشتې وی ګوره تانه خو ما سل روپۍ په دې واغستې چې د کور خبره بار او د بار هغه کور دا مه کوه او تانه په سلو په امو اسنه بیا دې ما غکار وکړو او ته بس شرانه نو ښه دا ته چل بوکی چې دا شرط دې صریح دې نو ته به کور ته لړشي نو کور ته به خزه بوخه یې کوټه تا خزه په کوټه باندې کینې او ته به دا شروع کې چاغې ته به اندر پای ودرې آ کوټه تا چاغې ته اندر پای ودرې چې دا سړې څنګه راشي تاسو کرانو دې وستا خزه په خېږي بارا دې چې پاړې کی باندې لاس کې دین وای بس دې مړ کې تلاس نه کوم دا کواخ له ځان سره نه بچکیږي وا دا ته خبا باجی خو له وبا دې هغه مرګ ورو په سراغه
دے کور تراغے ہو خود تو چیدا چل لے اس غالق ائی برازی ہو شرٹ میخے دے شرٹ میں بائل ہو جس سے چلو کم وہ تدا چلو گے تری کوٹی تو خیتا اسی نے جی پتا لاس کی دی دا خز او خطا کوٹی تا دا پا کوٹا والی آپا رکینو لین دا رو رو دی بلے خواتا رنشتا شوا چی دیر دے سنگ را دن چی موین چی زباریم دے چی سنگ را لو کسان ور سردی دو دری او دان در پایو دری دا چی دا سوکا دن دا با بلے بانی ناس تارا کنتارا خدا مازیو لگی دا پاندر پایا بانی چی سنگ لاس کیو خدا و خپایو تا ارشتا کناو تا یہ باس بلے خپا نکی گوری او تا یوری پتای چې کوم شي زما لاس کې خو هغه برا کې داړې کې باندې د لاس کې داړې کې نن سره وانه ځه په مخه دی ښه هغه اړې کې څه کو هغه اړې کې نو ته هغه جنې را تلو سه په دیو لګې داو اړې کې مړې کې باندې را کوښه بس راغه بار راو وتی راځي وي شرټ او کور کې بایل نو سه په دی خوراجو یو ورځ نو سی ورځ چې دی پوجرا کې ناشته چې پوجرا کې ناشته د خیر سره او هغه بله لږ ولګېد نه دی بل ته وایي چېرې تا سره چاقو نشته نه ورته وایي چاقو خو ما سره نشته نو دا لږ چېرې دی م ناستې دی ورته وایي چاقو خو ما سره شتې ځینې خو تپوس نه دی کړی خو دی واسې وایي ځان نه وایي ما سره شتې ها والې چې چاقو دې څنګه هغه هغه سی چاقو دې کتی چاقو ډېر ښکلی و ای پیا خپل کار وکړو باقي چاقو چې نه په جیب کې واچو دی ورته وایي چاقو راکا کنه ویل څه چاقو وایي هزار مې نه کو وایي دا ماړه دا خو زمانہ رک شو یو زمانہ رک شو تا مونږ ته زمانہ لاس له بیا راغی تا دې سره درک یو کا فر کار شو یو خدای پاک سی به دې سار شو او مخه لوک باندې کیم سه پسې لړ پته یې چې بابا جی اجرا کې ناشته ما هغه لک چین بل چانه چا کو غوښته نو ما ته ما سره شته ها تا ته تا سره شته تا نه په ما سره لوبانه یې غستی چې څوک د چا نه څه شی غواړي نو ته مو وایه چې ما سره شتې په پارام به ناست وي نن به نه راکړې دي وی اوس څه چلو کوم چاقو را نغې قبضه کړو جیب کې واچو وی ښه داسې چلو کا چې ته ډاډ شه نو ماسخوتن چې دی حجرې ته راشي نو هغې لکان ته ووایه چې زه په تاسو باندې راپورټ کوم ځکه چې د نن نه شل کاله مخکې زما پلار په چاقو باندې چا والی وو او دا چاقو یې پکې پرېښودی وو دا چاقو یې پکې پرېښود او چې زړه زما پلار مړ و دا چاقو پکې و دا چاقو ته ما راواغس ای مې ووینځو سپا مې کو جیب کې مې ګرځوم اوسو ځوام چې دا چا وایي چې دا چاقو زما دی نه که زما پلار غل دی هغه ته وایي ښه بس دی خوشحاله شو راغې چې ماسخوتن چې خلک راغون شو هغه کسان پکې ناست دي چاقو چا اغوستی دي ورته وایي یا نه کوم وایي دا چاقو خو ستاسو دی که نه نو یاو صحیح ده اوس زما راپورټ کوم دوا مې به تاسو ده هغې ورته ویل څه شي دعوه وایي د نن نه شل کاله مخکې زما پلار مړ و دا چاقو هغه کې پروت و په خیټه کې نیغ ولاړو ما ترې راویستو اوس دا چاقو زه ګرځومه دی په ځای راوباسم که څوک نه وایي نو مې راوباسم زما که چا وایي چې دا چاقو خو زما دی ما نه رک شوی و نو په دې باندې زما پلار مړ دی نو په تاسو باندې دعوه کوم چاقو تاسو سره ځان سره سنبال کې دی هغې ورته ماړا رک شه سړي دا خپل چاقو دې واخله منگا مشل کال مخ کے ڈنگ لے پلان ہے دیرش کال مخ کیا دے منگا سا خبر ہو دیتا کنا ستار پلان مرنا نہیں دا چاقو ستا سن دینو وی نہ نہ زمنگ نہ دے تاکل چاقو والا سیو دیو تو ہی نہ نہ کنا چاقو ستا سو دے چاقو بتا سو سرے او دا تے چلے چ سبا دا و کوم درمان بس اگے ولا کے پمین تو نو مانی تے زان خلاص کو چاقو یہ گئی تھا واپس کو دا لوک مانی کیم سے خبر آوا غمی تو کلا